حاجی کیمرا د دې خپل نوم چې کوم دی RG59 دی، خو موږ ته په شارټ کټ باندې وایو حاجی کیمرا. د دې کلیم به څنګه کو او د دې د کنیکټر څه نوم دی؟ د RG59 چې کوم دی دا د کیبل نوم دی او د کنیکټر نوم دی BNC. او بیا په دې BNC کنیکټرو کې زموږ سره دوه جرنیز دي چې یو کلیم کیږي او یو وداوت کلیمپر هغه ته انسټالولی شي. او دا ما چې کوم کنیکټر راغستی دی دا ما په ایمرجنسي کې راغستی نو ما سره کلیمپر نه و، نو ما وی چې به دا انسټال کړم. تاسو کوشش کوئ کوم چې کلیمپر والا کنیکټر دی هغه د بل نه ډیر زیات مضبوط دی. هغه چې کلیم شي هغه ډیر زیات مضبوط وي، یو په کې څه پارت نه راځي بل هغه سیګنل نه ډراپ وي. دا کنیکټر به اوس انسټالو څنګه او د دې کلیم به څنګه کوم؟ د دې کنیکټر سایز دی 35 mm. د دې RG59 کیبل براوالي او د دې کنیکټر سره به ونیسي. په دې RG59 کیبل کې دنه یو کوپر وي او په دې کنیکټر کې دنه یو پین وي. هغه کوپر به دې پین برابر کټ کړي. کله چې دا کیبل سپین کو په دې کې تاسو د المونیم ښکاري، د المونیم بچرم نه کټ کړي. زما ګونتنګ ډیر تیرو د ما نه کټ شو، هم په دوباره باندې بیا کلیم کو د RG59 کیبل د کوپر پین ته ورسی او د المونیم ته کټ کړي نو ستا سیګنل نه پاس کیږي. RG59 کیبل کوپر به دې پین ته رسی او د دې المونیم به د دې کنیکټر د سایډ سره ټچ کیږي. بل د دې کیبل صفای به تر دې کنیکټر مطابق کې چې کیبل د سپین کو او د کنیکټر په مطابق کټ شو او دا کنیکټر به شاغړ ته پوش کی او دا کوپر به انسټال کی او د انسټالولو نه بعد په الیکشن زور کوي چې دا یو بل سره کنیکټ شي او بیا به ټیټ کې څنګه چې مونږ سکرو ټیټ کو دي چې دا خپل ځای ته ورشي. د کنیکټ کول نه بعد به الیکشن ته پوش کی چې دا کنیکټ شوی دی کنه او بیا بلیک ټیپ راوالي هغه بول ورکی دا د سیفټي شو چې دا څوک راخ کی چې دا ډیسکنیکټ کیږي نه. دا شو ستاسو د BNC کنیکټر او د RG59 کیبل کلیمپینګ. دا دواړه کنیکټر براوالي او دا به کنیکټ کی. RG59 کیبل کنیکټ کوونه پس په دې لور کې DC 12 وي. د دې RG59 کیمرې سره به DC هم هاوي. نو دا یو کیمرا ستنه راکاږي 8 واټ نوالی در 12 واټ پورې 2 پلس پی. د دې امپیر راځي 0.5 امپیر نوالی تر 1 امپیر پورې. نو کو ته په یو DVR باندې اته کیمرې انسټالې نو د هغې د پرستا 12-20 واټ پاور سپلای برابر ده. خو سیف لیتی 300 واټ ورته ولګي نو آی کی سیفټي ډیره وي او خرابېږي نه.